دانه چې مرمه په دنیا په ملغلرو پسې دانه چې مرمه په دنیا په ملغلرو پسې کله کمړ و زه به مړ یم په ملګرو پسې دانه چې مرمه په دنیا په ملغلرو پسې کله کمړ وم زه به مړ یم په ملګرو پسې دغه منم چې کښلي هر چاته مزه ورکوي دغه منم چې کښلي هر چاته مزه ورکوي دا ځنې خلک خو پرېوځي تر کمرو پسې ګرانو ملګرو هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحال به و نن موږ سره د موږ علاقې یو کښلی شاعر ګل ولي شیخ صاحب موجود ده او اخته خواست کوم چې تاسو سره لنډ غوندې تعارف وکړي ما نام ګل ولي ده مخکې مې جان سره بیتاب لیکلی اوس مې کلمي نوم شیخ جان سره لیکم او زه د محبوب شاه صاحب د ټولو ملګرو ډیره مننه کوم شیخ صاحب تا ته خواست کو که ملګرو سره لنډ غوندې کلام شریک نو مننه به دې وي شعرونه دي وای د ستا پتلو باندې خفګان کوم او داسې وایم د ستا پتلو باندې خفګان کوم او داسې وایم زړه کې ټپاو یا قربان کوم او داسې وایم زما شیرین جانان په خپل وطن چې زیار ما وکړي زما شیرین جانان په خپل وطن کې زیار ما وکړي ورته دعا له پاک سبحان کوم او داسې وایم مات ګډ غزل ده وای زما مینه پښتنه ده عجیبه ده زما مینه پښتنه ده عجیبه ده په زړګي چې مې پرته ده عجیبه ده بلبلان او بوراګان ترې نتاویږي بلبلان او بوراګان ترې نتاویږي د ګلونو سره غونچه ده عجیبه ده سپین رخسار ته د جانان چې داسې ګورم سپین رخسار ته د جانان چې داسې ګورم هو بهو لکه ډیوه ده عجیبه ده صبرومه یې خو نه ترېنه صبرېږي صبرومه یې خو نه ترېنه صبرېږي زړه زما ذره ذره ده عجیبه ده او زه ولاړ یمه یار غلی په ما تیر شي زه ولاړ یمه یار غلی په ما تیر شي دا یې بل شانتې نخره ده عجیبه ده په رګونو کې مې مینه ویښه ګرځي په رګونو کې مې مینه ویښه ګرځي په مازغو چې مې وده ده عجیبه ده ګل ولي شیخ به یې ولې صفت نه کړم ګل ولي شیخ به یې ولې صفت نه کړم د سپوږمۍ نه ښایسته ده عجیبه ده